خبري من بري خوا خاني من خلق برابروم برابروم ولي خانو بنگلہ میں چور کڑے دا تو زو کولر گیم واغی تو تو زرو او ٹھیکے دے پسو پٹیکا میں ور کڑے اپ 2000 صرف لگا ڈوڑے کیا خوراک ارس پما راجہ خان او دا تکم کم اس کم دا سلوخ تو زرو پو پکے دے بجلی تار لگی او دا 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 پکے لگی سونا په کور دې ټوله سونه خرچه رايله بس دا وایا 58 لاکھ روپے او پیراشي او هو ها او بالکل با 58 لاکھ راشي دا سو کمرې دي دا اته کمرې دي دو باتھروم دي سلور باتھروم دي یو حال دي یو حال 50 فوټ او بده 50 فوټ پلن درې برانډې ها او کنه مونږه خوچ خو دته خرچه نه نه او السلام علیکم او مدی تمه مهدا دې کرتے ته چې اوس لګے نو اوس په تقریبا پدی باندې یو کرو روپے لګے بالکل روپے لګے یو کرو روپے وا پې لګے په یو کرو نه خدای یقین وکړ چې په یو کرو نه جوړ کې نه جوړي ها نو دې دې باندې دې کنه او بیا باندې مصران ورته کډنا چي بلور مصران لګیا دي او چنګه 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 په لستون وره ته تخریزي نه په لستون وره ته تخریزي دا په پر لستون کې چیئرمین جوڑولی پدا سے طریقہ باندھا پہ 125 روپے ماہانہ نوکرے کے جو جما تنخواہ ممبئی سوا 125 ہاں پینشن میں 10,500 11,500 پروگرام دے زبردست چڑھوی نہ